اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زموږ سره چې دی چپټر نمبر 15 تقریبا موږ ختم کړی دی زیاتره ټاپک چې دی موږ څه کړی دي ټول ډسکس کړی دي باقی که باغی کوشچن کې بیا هم تاسو سره مسلې نو تاسو په کمنټس کې موږ ته ویلی شئ موږ کوشش کوو چې هغه موږ څه کو تاسو ته سال کړو اوس زیاتره سټوډنټ دا کوشچن کړی دی چې سر په دې چپټر نمبر 15 کې دا یو شارټ کوشچن دی دا کوشچن چې دی موږ ته څه کوي دا موږ ته حل کوي نو دا شارټ کوشچن زموږ څه چې دی شارټ کوشچن نمبر 4 دی دی کې موږ ته دا وایي چې آلدو بکی بال از ان الیکٹروپک فارم آف کاربن بٹ اٹ از انکلوډیڈ ان ارگینک کیمسٹری ارگینک کیمسٹری یا ارگینک کمپاؤنڈ هم موږ لیکلی شو لیکلی شو دی کیمسٹری په ځای باندې موږ کمپاؤنڈ هم لیکلی شو که داسې کوشچن راشي نو چې تاسو بیا کنفیوز نه یې دا لکه د مین د خبرې مقصد زموږ سره دا دی د دې کوشچن چې که موږ ووایو که نه ټول الیکٹروپک فارم آف کاربن لکه ټول الیکٹروپک فارم آف کاربن موږ څه والو لیټ سپوز موږ گریفائټ واخلو څه شی گریفائټ او دې سره سره ډایمنډ چې دی سره ډایمنډ چې دی نو دا گریفائټ او ډایمنډ چې دی داسې شی دی زموږ سره دا زموږ سره ان ارګینک کمپاؤنډ دی داسې دی ان ارګینک کمپاؤنډ دی دا زموږ سره څه شی دی ان ارګینک لکه نوم په ان ارګینک شمارو که پرس کې زموږ سره بل الیکٹروپک فارم آف کاربن چې دی داسې شی دی بکی بال دی څه شی دی بکی بال دی نو دا بکی بال چې دی دا موږ په څه کې انکلوډ کړو دا موږ په ارګینک کمپاؤنډ کې بچا کې ارګینک کمپاؤنډ کې لکه دا ارګینک کمپاؤنډ سره دی بیا سوی ارګینک کیمستري دا پر ارګینک کمپاؤنډ یا پر ارګینک کیمستري کې ولې انکلوډ دی او دا نور زموږ سره ان ارګینک کمپاؤنډ یا پر ان ارګینک کیمستري کې دا زموږ سره لکه ان ارګینک دا ولې دی دا ارګینک ولې دی د دې کوشن چې موږ آنسر کوو دې موږ څه کوو آنسر کوو نو یو آنسر تاسو دې سره دا ریزن تاسو ورکولی شئ لکه د دې تکه تاسو به د دې د کوشن نه به دا آنسر تاسو همدا سره وباسئ چې بکی بال موږ داسې وایو چې بکی بال از ان الیکٹروپک فارم آف کاربن بٹ اٹ از انکلوډ ان ارګینک کیمستري ارګینک کمپاؤنڈ ڈیو ٹو د فالوئنگ مین ریزن یو نمبر یو ریزن چې دی کنه ریزن نمبر 1 هغه تاسو څه کولی شئ تاسو سالوبیلیټی ویلی شئ څه شی سالوبیلیټی لکه د چې کوم لکه دې سلوشن جوړي نو که موږ وګورو کنه گریفائټ او ډایمنډ چې دی گریفائټ او بل څه شی دی ډایمنډ دا الیکٹروپک فارم آف کاربن چې دی کدا موږ په ارګینک سالوینټ کې راځو بس چې په ارګینک سالوینټ کې موږ دا ویل شي دیز آر وټ دیز آر ان سالوبل ان ارګینک سالوینټ ان ارګینک سالوینټس لکه مثال په تور باندې چې لیټ سپوز موږ اگزامپل ولرو کم کم سالوینټ کې لکه دا چې زموږ سره که بنزین موږ واخلو څه والو بنزین موږ والو یا ټالوین والو څه شی ټالوین دا زموږ څه شی د بنزین نیوړو لرې کې په سی 3 باندې یا کاربن ډای سلفایډ شو سی ایس 2 نو په دې قسم سالوینټ کې چې زموږ سره دا گریفائټ وډامن چې د سری ان سالوبل دی خو بکی بال چې دی بکی بال چې دی دا سالوبل دی دا سری سالوبل ان ارګینک په بعض ان ارګینک سالوینټ کې چې دی ان ارګینک سالوینټ کې چې دی سره سالوبل دی لکه مثال په تر باندې په کم کم کې سالوبل دی لیټ سپوز لایک ټالوین کې داسې شی دی ټالوین دی داسې دیس از واټ ټالوین یا کاربن ډای سلفایډ سی ایس 2 سی ایس 2 په دې قسم سالوینټ کې چې دی زموږ سره دا بکی بال چې دی سره سالوبل دی نو که موږ د لایک ډیز ان لایک خبرو وکړو کنه هغه کم زموږ سره موست امپارټنټ دغه دی نو د لایک ډیز ان لایک مطابق چې دی د زموږ سره پرګینیک سالوینټ کې چې دی سالوبل دی په دې وجه باندې په نه ریزن کې داسې شی دی سالوبیلیټی په وجه باندې موږ بکی بل سکو دمغه په دا موږ ویل شي داسې شی دی سالوبل دی زموږ سره ارګینیک دی زموږ سره دا شن ریزن نمبر 2 چې دی ریزن نمبر 2 دا شن لکه بکی بال چې دی موږ دا شو لیکنه چې بکی بال هیز ډیګری اف ایرومیټیسټی هیز سم ډیګری آف ایرومیٹیسٹی لکه دا مطلب دا دې چې دا سنه سا ایرومیٹیسٹی شو کې سکی ایرومیٹیسٹی شو کې د مسل کې ایرومیټک کم چې څنګه دې بنزین چې کم ایرومیټک کمپاؤنڈ دی دا ایرومیټک کمپاؤنڈ موږ دا ویل چې شکل سره پلینر دی لکه په یو پلین باندې برازي ټیک شو کنه اس پی 2 هایبریډایزیشن دی پکې دین علاوه موږ لکه مختلف ریزن ورکولې شو نو د قشن په دې بکی بال کې هم دا ایرومیټک کمپاؤنڈ چې دی ایرومیټک کمپاؤنڈ هم ټول ارګینیک دی دا ایرومیټک کمپاؤنڈ باندې پراپرټی پکې موجود ده تل نمبر موږ دا ویلی شو چې د دې ایرومیټیسټی د وجنه ها دا زموږ سره سټیبل دی سره اٹ از واټ سټیبل
stable to that of benzene. Benzene ki chikam zum sar se shede lekin benzene ki zum sar se shede aga aromatic compound de kana the aromatic compound ho chede aga benzene chede stable le parasa men reaction de kai no bakibal kum sana sa aromaticity da no de aromaticity do jin bakibalum sare de dui pashan organic compound pashan sare stable lekin de benzene pashan clear bal reason number 4 mun goli ko che lekin kam reaction chikigi reactions benzene chikam reaction kai kana like benzene zam sara kam like let's suppose azam sara che benzene de da sara hydrogen di ke benzene kam reaction kai zam sara mukhtalif type of reaction di like mung avili sh bromination bromine wa tawrate ko tik takana chlorine wa tawrate ko chlorination ko lishi den ila nor chikam reaction di friedel crab alkylation friedel crab acylation ha aga type of reaction kai zam sara no ke benzene kam reaction zam sara kai no baki bal chide hum zam sar se kai da ka type of reaction kai no pade wa jaman chide da de mukhtalif reason da wajin chide zam sar se chide baki bal chide se chide organic te aw da mung chide pa inorganic nish maru no to electrotropic pa ma carbon chide se de inorganic te aw baki bal chide da se zam sara da zam sara mung include kade bas chi ki pa organic ki umid de jata us pade question man se shay po shui inshallah next video ko koshish ko chide bal chapter mung se ko shuru ko da gar par mung ijazat ra kai da la pa